کینچی کلب سیب دادا کینچی کلب سیب زمانم عاشق حسین دے او ز پر ټولو باندې عاشق ما زما ودا خول خول د خو کنه زرا ودا ما ای زرا ودا ما ای زرا ودا ما کب کب ډیر لګی د سکول وخت سخ وارننګ را کړو زما کلیوال سره باندې خپل په ګرم وتړم مو زرا وسه ناست پټس باندې ملګر به ان شاء الله ودونه کړي کدوې مله ته مخیال تاسو نکاح به ان شاء الله فری کی ابي دلی مينم دي سپیشل باندې فلوس کې لاس پنځل اس کول نکار کوم سپیشل باندې والے سره چا څه مسله وي څه ضرورت وي نو ویل شي تاسو دا چا نادر کی کارت بلا کی نور څه خبرې اني ټیم سار ما خام ما سوتن دی بالکل سٹارټینګ کې چې څنګه دا گروپ جوړ شو نو ما ته کور والے چیرې اته دی گروپ کې ټیم لګای مې ته یو هفته لا مور کرا لاړه شه مې زما دا داسې مرګري دي چې دا زما د سر ډیر زیات نږدې دي السلام علیکم تقریبا دو تاریخ نفس ما سارا 21 سال بعد دے ملو 21 سال بعد ما شیر ارمانو چکر و ملاقات کو ملاقات و شرح دیر خواہشو میرے محبتوں احترامات و سلامون امید لرم سلما ټول ملګری با رو جوړی نن یو ډیفرنٹ ټایپ یو پروگرام را جوړ شوی دی پدی کی هغه ملګری راغلی چې چا په 2001 کې میټرک پاس کړی دی گورنمنٹ ہائی اسکول تاروجا بینا او تقریبا 22 یا 21 سال پاس دی را یو ځای شو او په تاروجا بے د تاروجا با په مقام باندې دی چې کوم دی پروگرام ارینج کو سم ملګرو پاغه ملګرو کې موږ سره عرفان دی د بالونا خسته ګل د ټیټارینا نعیم د کندینا عاشق حسین دا بالونا دغرنګ زار علی کاری صاحب د جبینا او مین چې کوم کردار دی پکې هغه موږ سره اسرائیل دی شکیل دی فرمان دی د دې په حالو زلو باندې په تارو جبا کې داسې یو پروګرام دی ارینج کو چې موږ خپل هغه زاړه ملګري راوغواړو چا سره چې زموږ په دغې تیرو شروع کالو کې ملاقات نه دي شوي ګورو چې هغه نن سبا څه کوي کوم ځای کې اوسېږي ژوند دې څنګه روان دی او چې دا ملګري را یو ځای شو دوی ته به هغه زاړه یادونه را تازه شي هغه خپله ګپ شپ به ورته را یاد شي هغه زړې کیسې به ورته را یاد شي نو راځئ تاسو ملاقات کوو یو سره چې دوی دې باره کې څه وایي ملګرو دې ټایم کې موږ سره د دې پروګرام اونر ولاړ دی چې چا دا پروګرام د خپل ملګرو سره ارینج کړی دی هغه نه به تاسو کوو چې دوی دا پروګرام څنګه ارینج کوو دا دومره ډېر ملګري چې دا یو ځای بل ځای کې وو دوی دا څنګه را یو ځای کړی یو ځای ته جی اول خو خپل تعارف ورکوي دي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم سجاد خان دی تارو جبې سر تعلق یارم دا موږ په آفس کې ناست یو په پاکستان ایئرپورټ کې یو نمایندی هم لاړی نو زموږ یو ملګري هغه ناست و ګپ ټپ لګولې نو هغه وویل یاره چې پرون زموږ پروګرام شوی دی د څه پروګرام وو یاره دا زموږ د لسم ملګري راغونډې وکړل او په مازار یو پروګرام وو بس زما په زړه کې یاره یاره چې یو جذبه یو مینه را پیدا شي ما بیا چې زموږ هم د لسم ملګري شته دی نو ما د ترالم لا چې کوم ملګری دی د سره کېناستم ویل یار دا یو پروګرام دی چې ملګري راغونډ شي او دا شان کوم مازار د موږ هم د لسم او د نهم کسان راغونډ کوو مطلب یو ګروپ ته انډول کوو یو ګیدرینګ وکړو نو دا یاره دا خو ډېره خبره دی وکړه مول یو سوچ ورکو او د په عمل وکړو او څنګه چې تاسو ته پته ده داسې کله پروګرام جوړیږي هغې دپاره د تلاوت ضرورت وي نو ستاسو په کلاس کې داسې څوک وو چې هغه به تلاوت کولو په اسمبلۍ کې نو هغه ته خاص وکړئ چې راشي هسې زموږ سره کاریا ډېر ناست دي خو چې چا کولو هغه ټایم کې نو هغه ملګری را غواړي چې هغه تلاوت وکړي ډېر خوند وکړي ځکه چې زموږ هغه ټایم کې هم سره وکاري نه یم بل څه هم سره او ډېر خوند وکړي چې هغه راشي او بیا هم هغه زاړه یادونه تازه کړو زه خواست کوم مکال نه بول سکتا ایراشی او دې خپل تیراوت دې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وجاء على قميصه بدم كذب قال بل سولت قال
طلبا سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم کاس کو ملګرو سره فردن فردن خبرې کو د دې ټینګ کې مو سره شکیل وای ناشته غنه با پښتنو کوچې د دې پروګرام په حواله سره سوي او د دې هم په کې ډېری حدې ذری کړي پروګرام جوړول شي دا جی کم کم 22 سال پس زموږ د ملګری ته سره د ملاقات کی مونږ ته دام پتا لو چې راغی سکه یې سنه کوي باندې دې مړې دې صفه خبره مونږ ته دا پتا لو ودي واتساب لا برکات دا خبر دې دې سره موږ په سر ملاقات وکړو او دا مندري چې تاسو کتل نو یاره تاسو فیلینګ اوس څنګه لري لکه مخکې تاسو ورسره کلاس کې وایو اوس 20 سال پس تقریبا تاسو وایو چې موږ راځو زه ډیر ډیر لکه خوشاله شو لکه اوس یو ملګری ما ته نه کو واتساب هغه تا ما د لوکیشن راته ځل تک ولاړې ما له هغه ته او دا د زړه درځنه خلال ما نوم از دیر زید زن تنگر آغار و سو پول میکو و بازار رو پیونو شما بس ایجی بخون تاکی فیلن و یارا دیر ما زید کن یارا و ماغا ذهن اتوماتیکلی بس ماغا سن دو از آب تلاو دیر ما نجی شکریا تاسو را سرا زی او دیر مگدورو اخپل تعرف کوئی تا گلی موسر دا سکاری خاجی موسر فلسطن کیا یا موسر دا تاری فیلن ارا ټول موږ سپیشل راغلي دي مور ته دې ټول لګي دره پارا خو جی بیا تاړی و خې جره کراسي نه راغلي دي ډیره مننه جی مهرباني او زما تاسو باندې جوړ نه چیرته تاسو په کلاس کې مری درې هم کولا جی ها نو د چیف کمانډر باندې کې اوسر دا شکایت راځي چې راځه سره کم گروپ کې کسان نه داغه نامې په بورډ باندې نه لیکل کیږي او چې کم ولاغه سره دي نو داغه نامې اکثر لیکل تاسو باندې باندې کې سوې جی دا شکار پکې وو څکه مخبل ملګری و غیله به نامي ورانه کی او تاسو یې دی مرکه او جی بالکل هم داغه سه بو دا سه کم ملګری چې هغه تاسو ټول کې زیات په استاد باندې ډا بولې یرا بس هغه سه چا سره باغ ټیم ګل بډ راغونو بس داغه بخیر نو دې دې کې مو سره یو بل ملګری دی هغه به پوښتنه کو جی السلام علیکم خپل تعارف وکړئ وعلیکم السلام زه افتاب احمد خان یم د بابي جديد نه اور پریزیڈنٹ ڈیزل کراچی کی ماں پاکستان نہیں نظام تعلق ہے ہاں جی دا یو ڈیر کامن کوسچن دے نا کا سن کو اس کو بڑا چے دا سکول دوستائی بارے کی دا وے چے دا کلام لگا تو دی کے سمرا صداقت یارا دی کے زرب چے دوستو پسن صداقت تے ما چے کرا شکل رابطہ او کا دا ما تے خبر او کا چے کم دا گروپ جو کڑ دے نو آ اور زما خوشالی انتہا وا دوبارہ خوشحال شو بھائی خبر چے گروپ جوائن کو دا نیو نیو مدد اتا دوبارہ چے کنا سلام کولو نو بس اپشن لزون گریشم بیان کولے چا سورا آٹم خوشحالی ہو جنگا اور شکل بھی ہمارے جدید دعوت رہا سن دا پروگرام جو کردے حالانکہ موس چوٹی کے رکڑے میں دوبارہ چوٹی تو ساغنو اور سپیشل دی پروگرام دا پارا چوٹے ہما چوٹی واقع اشتا اور زرار چوٹی پیدا مزدی دا موقع رہا دا موقع میں مس کرنے بیا دوبارہ دی مزدور صدا سے ملاقات نہیں کی گئی اور تاسو بکلاس کی بیک بینچرز ہوئی گنا فرنٹ تا بنا سوئی یار بس نو دا فرنٹ ویلی شنو دا بیک ویلی شنو میس کی بہت ډیر مهرباني ډیر مهرباني ا موږ سره بل ملګری دی هغه سره خبرې کوو چې هغه د دې پروګرام په حواله سره سوي د دې ارینجمنت په حواله سره هغه به سوي او د خپل ملګری او کتل دوی سمره خوشاله دي جی خپل تعارف وکړي او مختصر دې پروګرام په حواله سره وایي السلام علیکم زمانم اشرف حسین دی او دا ټول زما د بابو بابي قدیم کلی سره تعلق ساتم او دا ټول زما د 9 او د 10 کلاس ملګری دي نو خوشاله خدایشته ډیر زیات و سټارټینګ کې چې څنګه دا گروپ جوړ شو نو ما ته کور والا وی چیرې اته دی گروپ کې ټایم لګای مې ته یو هفته لا مور کرا لاړه شه مې زما دا داسې مرګری دي چې دا زما د سره ډیر زیات نږدې دي مې ته په پتی نه خپکهږي نو دا گروپ زه ریګولر جوائن کوم او دا ټول نه پکې 100 پرسن زه ما زه ټول ته پاتم یو خبره زو کبا ها جوه ما تاسو خبرو نه اندازه واغرسه چې تاسو په خبرو باندې استاد اخوال خوړی دي نا خبر باندې هما وال نه دی فولې فیش خو لکه راسه لکه منت شرارت یانو صحیح اوا ملګری ډیر زیات دي تقریبا دای وای چې 40 ملګری په کلا را لیم نه دي او زیات تر ملګری راغلي دي دا غي تا یو هم دا ملګرو طرف نه ویلکم وایو ډېر کې مو سره کاری سه ناس ته
هغه سره به خبرې وکړو چېرته دی څه وایي. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. خیریت دی جنگ. زما بې دلیل هم دی اسپیشل بانک پولیس کې 15 سال نه ډیپټي کوم. خو زه نن داسې راغلی یم چې څنګه زه نه هم لسم کې وړوکې ماشوم یې وړوکې هلکم او زما دا ټول ملګري سره تسلیم الله به ناست و پډس باندې لقمان مرا سر ناست و د هغې د کلي یو دوه درې غونډه ګروپ و نعیم جان هغه به ویل چې ته زه سر نه کینې دا زموږ کلیوال دی خو مونږ هغې باوجود هم هغه سره خپل تعلق اوس هم برقرار دی او دېنه پس هم برقرار ساتو. یو میسج دا ورکول غواړم داسې هر یو ځای کې هر یو کلي کې داسې یو ګروپ جوړ شي یو ملګري را جوړ شي څومره چې مونږ نږدې شو د سوشل میډیا په وجه باندې دومره یو بل نه مونږ لرې شو هغه وجه همدغه دا چې هغه چې کوم زمون ثقافت او کم انا جانا وا خپل خپلوانو کې اخترونو کې غم خادو کې هغه شي ختم شو بس رنګو کې الګا درد میرا مصروف میرا به خدای یار بس مراد ته بیزی مون ته پته تړیر بیزی کنه نو کوشش دا پکاره د خپل مور پلا چا ژوند دی قدر وکړي شي د استادانو قدر وکړي شي او سپیشلی د غریبانو ډیر زیات خیال ساتل شي نو دا زمون ډیر غټه کامیابی وي او بس زه باقی زمه سه جوړ کم چې هاي خلکو خیال ساتي کم خلک چې تاسو خیال ساتي نو خپل به خیال لکه او انکا به خیال لکه جواب کا خیال لکته هه شکریا مننه ډیر خپل میسج دی ورکو ډیر زبردست میسج ورکو کاری صاحب چې موږ سره تلاوت کو ډیر بهترین आवाज کې تاسو یقینو کوي زما خپل تعلق هم د مدرسې سره دی څنګه خپل انداز کې چې دی تلاوت کو بهترین دی خپل تعارف کوي او وای د پروګرام په والي سره تاسو دی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان نیم گل دے اور 18 سال پاکستان آرمی کی ڈیوٹی کو ماں اور الحمد للہ ماں دادا سکھارا شو چی یعنی مونگا 2000 کے 2001 کے جس سنگا مونگا یو زیب یو کلاس کے بناس تنو دا سوما آگا شان دے زمونگا ماتا آگا یادونا تازہ شو اور دیر زیاد خوشحال شو اسپیشلی زمونگا ایڈمن سیف چکم دے شکیل بھائی اور سجاد بھائی چکم سوچ کرے دے حکم دا گیٹ ٹوگیدر کرے دے دا ډېر ښه خبره ده دا یو موقع شي چې انسان چې کوم دی دومره موږ پس ملو شي اور داسې یادې کې چې لکه تاسو میټرک په دغه کې ناسي کلاس جی میټرک کلاس کې ما ساينس کلاس کې وما اور بس نارملی منس کې بنا اور زموږ پر ماسٹر دې زموږ چې کوم دا پر ماسٹر کوم راي کوه کمال شاه صاحب الله پاک صحت ول اور کی زموږ ډېر ښه استاد پاتې شو ډېر قابل استاد او زموږ فادر سره چې کوم دی ډېر دوستی دا او ماشاءالله زموږ دا دعا دا او اسپیشلی د ټول گروپ د پاره چې دغه شانتي پروګرام کول پکاري ځکه چې دومره د انسان کمټمنټ وی هغه باوجود چې کم دی دا دومره ټایم بستر ډیر غټه خبره ده خوشی یعنی دغه 10 سمرګری چې 22 سال پس ملو شو نو دا ډیر لوی او احساس خبره ده خوشی دا پروګرام دغه د پاره وسیله شو چې هغه دوباره خپل یو بل سره ما د دې مینو کتا ډیر مهرباني شکریا جی بالکل بس اخر کې یو میسج دا ورکړم غواړم چې مینا محبت یو بل سره ساتل پکار دی اور خلوص سره انسان هغه دی چې څوک چا سره ملو شو خلوص سره ملو شي خپل تعارف کوي او وایي چې نو تاسو سره دومره ټیم پاس او سمګری ملو شو ا دې کې ما یو ملګری یو کته نو ابل ته چې تاسو سره نوم دی نو لکه دومره ټیم پکې تیر نه چې نامه یې راو نو دې تاسو وایي چې دې پر نو ټول مزور ته د زړه د اخلاص نه السلام علیکم ویما او پس سلام نه پس بیا او موږ خپل هم داسې ګورو کنه دا ملګری سره موږ سره کلوز پکې ملګری ملاوېدل کنه او سیده کې داسې ملګری چې موږ کم از کم نن 20 سال بعد وکړو 20 تقریبا 22 سال بعد موږ 2001 نو 2030 تیر تقریبا 22 سال وشو کنه دا ملګرو نو دې کې موږ سره ملګرو سره ملاقاتونه شي وی دي او سره موږ په لومبې رس باندې وکړل نو هغه سره موږ ملاوي کوو نو راځي چې او ها دا کنه زه که تاسو نه یو تاسو کوم چې تاسو ته راځي دا استاد یو ډایلاګ یاد دي لکه اکثر وای کنه استاد ور تا ګور الګا کینی شرارتی اور او تاسو به سره خپل ملاقات وکړي دا زموږ جی امین نور دی امین مرګره دی دی وته څه دی سو مزه کې خبرې مو کې او دین تاسو دا وره ستړي مشه جی په خیر راځي وعليكم السلام ته مجه الله کرم دې څه کوې تاسو باندې وای چې راټول کلاس باندې خوشاله ساتلو او ګرځو سره ګورو بالکل سب وای دې پروګرام په واري سره یاره شکر الحمدلله یادونه دې تازه شکر ا بالکل جی یادونه دې تازه شکر الحمدلله زموږ دا ټول ورونه به ګاندي دا خیر سره دا هغه وخت نه ترمنه پوري او دې څو وخت دې دې سفر وړاندې او ان شاء الله زموږ ډېر داسې مرګ لري کنه سر ما کا شپ ته غوړو خاص کر افتخار ویل
دای سره هم ما ډېر کپ کولو او زه چې کوم نه هم کې به پر اکثر هم مزه دی دای به ما پاسول هم دغه ټینګ کې جنگي استاد هم استاد او پسای ته به پاسول نه نو په زما باندې خپل خپل له خو خو کنه سره ولا ما ای سره ولا ما ای سره ولا ما کپ کپ ډېر لګی دوی جی دا یو بڑا واقعہ مشهور واقعہ دا دل وځم یو مرګری بچی کم دے ابرات دور روزانہ به ور نکاح تړلا او یو ځان په نکاح باندې گیر شول او استاد ته پیش کړ هغه باندې ور ډیر سنگیت سزا ور کړی و نو بیا چې کم دے بیا دا ذات نه منو شول نو هغه هغه وځو باندې چې کم دے ډیر ذات مشهور هغه څنګه واجد حیات هغه په قطر کې دی هغه ډیر دے خوشاله شو په دې پروګرام باندې دغه مخ یو ورګي هم دا بیٹک پروګرام کړو نو هغه پکې چې کم دے دا واقعہ بیان کا وي فرمان به یاد شي چې موږ چې کم دے یوسف مرگر د دوار خپي د غزينه او شوي دي دا زمونږه داسې خلک زمونږه فخر دي زمونږه قوم فخر دي دای خپل زندګيان زمونږه لپاره قرباني کړی دي خپل زندګي الله تعالی دې وطن لپاره بالکل خپل ملک لپاره قربان کړی دا قربان داسې ده چې بده د خونه او شوي دي او تاسو په داسې دغه کې ډیر روغوستو دا تاسو ير نه کو دا تاسو خپل ډیر لوي ير جی دا زمونږه داسې مرګرو کلاس کې چې کلاس کې پوزه و مشران وی وی دا دا کلاس پوزا دا دا زمون دا کلاس پوزا وا گپ شپی مر کرے ماحول والا گپ شپ پہلے گول و سلام جد مر کرے دے صحیح نو زمون گے استاد و مولانا عبدالحق سے اللہ دے مغفرت نصیب کی آمین اللہ دے جنتوں نصیب کی اس دنیا نا پردشے دے نو آغا بدئی سر ڈیر یو خوش مزاجی سرا آغا استاد ہم داسے ہو جی مون سر بے ڈیر دا یو گپ شپ لگولو دے بھائی چوکا تو سب پہ یوکا تو نمون دری سنور مرگری وہ پڑھنس پانی دا سی کلاس کی ناس ہو نو آگا با مون کے وجہ رہتا سدری وانا لگا بیل بیل کینے ننم تا سال بعد مون بیا پہ یوکٹ باندے دا یوکا ماحول خگب شب باندے ناس ہو دیر ایم جی مون سرا دا کلاس ٹو رکے اورانا لکا بکول دا دا ملگرو اگا مون سرا ناس دے وغیرہ بتا پوز کو چیرہ تا دا کلاس کی تم رو رانے ورے کولو جی یار جنو جی پکلاس کیو کو ماشوم والی کی سڑے ورانے اسی اگ ورانے بار تیاری کی بالکل را تیاری کی دا مرگری چوز گور مخا مخنو دا ہر یو پٹ را تا مخ مخ تے کی اگ استادار و مونتے وی جی تا سو کرے سکول نو زین سکول بار تیاری کی دا خبر ٹھیک دا بالکل حقیقت ہے بالکل حقیقت ہے اگ ہر سرا تے دا نن جی دی مخا مخ شل اگ ہر سرا تا مخ مخ تے کی او پروگرام با حوالے سر بسو ای چہرا دا سے دغه پکار دے کال کے اوزل خامہ کا پکار دے کرا بالکل مرگری دا اوزے شی اگر یادون را تازه شی اگر وقتون را یاد شی بلکل جی بلکل پکار دی مونگا چی دا کم مرگرو سرا گون شو کنن و مونگ تا اگر احساسات اسم کیه گی لکه مونگوی چی دا خلا بای سال تیر شو لکه مونگوی جوڑی دو رزی تیر شو مونگ داری بیدن تناس شو پا دی بای سکارو پوی شوی چی دا دوم را تیز لارل کنن وقت واقع شو یارا که پخده یکینو که کشوی شیزه تیم چی بلکل تیوی چی مونگ دو رزی پس می لوشو صحیح بالکل لکه دوی کار نه دوره دې پس مونږه ملو شو دومره مزه کوي هغه زړه مرګري هغه ټول ته مخ مخ ته کیږي دوی شه ډیر به کېدای شي دغه نشته دي مونږ وایو چې هغه مرا غلې ملاقات به سره شي نو زمونږ دا هغه به ته ځي شو دا مو دا ملګری ډیر په مینه باندې راغوستي دي نو چې دای دا خدمت لږ برپور طریقې سره وکړي و دایم خوشاله شي او بس موږ دې ملا وسره کې چې نور هم دا دې دې شي
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مسواك بارك يوسو خبركم ادي شريك كده چې څوک مسواک ډیر فضائل بیان کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخر وخت هم د ربیع السلام عمل چې مسواک او د عائشه رضی الله عنها لاغله په خله کې پوسکړه او اخیری ځن کدن نمخ کې هم د مسواک رسول الله صلی الله علیه وسلم استعمال کړه. نو د مسواک ډیر فائدې دي. لومبای فائدې خدا نه چې د مرګ په وخت بدتا کلمه نصیب کیږي، دویم نه چې د غاخونو صفائی د خلې صفائی بدوی ختمي، او دریم دا چې کله اکسیډنټو کې نفتا هډو کې بنم آتیږي. نور ډېر زیاتې فائدې دي داسې. نو عبید بھائی وړوکی غوندې دا کړې دی، صدقه کړې ده، مسواک راوړې دي. نو تاسو په دغه سره مستقل طور باندې دغه استعمالوئ زمونږ نه مخکې، نو الله تعالی به اجر او ثواب درکوي، او د دې ټول دغه به ثوابونه به عبید ته هم رسي او ستاسو ثواب کې به کمی نه راځي. دعا وکړو اجتماعي. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم انا نعوذ بك من جد البلاء وذات الشقاء وسوء القضاء وشمالة الاعداء. دعا وکړئ الله تعالی سونه غونډه رالی ده، الله تعالی دا ټول قدمونه په تله د نیکۍ کې واچي، زموږ دا ملګرتیا چې دا همیشه لا قائم او دائم وساتي، او سونه ملګري چې رالی چا سو شریر مقاصد دي په زړونو کې الله تعالی د خپل خزانې نه برابر کړي، او چا اولاد دی نیک اولاد دی الله تعالی ورته صالح او قرآن خان لوی کړي، د چا اولاد نشته نیک اولاد نر اولاد نشته الله تعالی دې ولا دا خپل دغه طرف نه نیک اولاد سبب وګرځي، او الله تعالی دې ولر نیک اولاد ورکی صالحه باعمله، او زموږ سونه شری مقاصد دي الله تعالی خپل درنا قبول او دعا کی برابر کی. موږ ډېر ګناهګار الله تعالی زموږ په ګناهونو باندې عافی د قلم راکړي، او آینده ژوندۍ کی زموږ دا صالح اعمالو نصیب کی، او په وخت زنتدن کی مداخله ما نصیب شي. لا اله الا الله محمد رسول الله.